سټوکر له موټر ښکته شو او په منډه هوټل ته ننوت. څو ثانیې لا نه وې تیرې چې ناڅاپه زما د خوا دروازه خلاصه او پر سر مې توپانچه راکېښودل شوه. راښکته شه، ورته ومې کتل او ومې ویل، ته څوک یې؟ ذهن ته مې نه راځي. هغه ګریوان ته را حمله کړه او په زوره یې لاندې کش کړم. یو بل کس هم ورسره و. دواړو په ګډه د سټوکر د موټر تر شا ولاړ ګاډي ته بوتلم. د هغه شاتنۍ دروازه یې پرانسته او دننه یې ور وغورځولم. یو مې اړخ ته کېناست او بل مخ ته وخود. موټر په سرعت له هغه ځایه لرې شو. کیڼ څنګ ته ناست سړي مې توپانچه راڅخه واخیسته. له ځان سره مې وویل، دې ته وایي بدمرغي. رامین صاحب په خیر راغلې. غږ شناخته راته معلوم شو. مخ مې ور واړاوه. ازوف و، هماغه د سپین سازمان د هانګ کانګ د څانګې مسؤول. په سړه سینه مې ورته وویل، ازوف صاحب ته یې؟ ستا په دې غیر دوستانه چلند ونه پوهېدم، تښتونه یعنې څه؟ مسکی شو او ویې ویل، دا کار مې د احتیاط له مخې وکړ. احتیاط؟ ولې؟ کومه پیښه شوې؟ ښایې وشي، ومې ویل، که دې مطلب د سټیلا تبادله وي نو تېروتنه کوې، موږ په خپله ژمنه ولاړ یو. ویې ویل، له بده مرغه داسې نه ده، ستاسې شبکې د سټیلا د نه سپارلو پرېکړه کړې، نو ځکه مو دغه اوسنۍ کړنه زموږ په خیر وبلله، یو مقدماتي تیاری یې وبوله. یعنې که سټیلا در ونه سپارل شي ما نه خوشې کوئ؟ همداسې ده، اوس تا د هغې په بدل کې ورکوو. مګر زموږ او ستاسو پرېکړه خو بل ډول وه. پوهېږم، مګر البرټ او ستاسو هغه بله مامور اوس پر بل حال دي. زړه ته مې نه لویږي چې درودې سپارلی شو. ور ومې کتل او ومې ویل، له دې څخه ښکاري چې آن له هماغه پایله مو نیت بل شی و، هسې غولول مو کول. نری غوندې مسکا وکړه او ویا ویل، همدا د څارګرۍ نړۍ اصلیت دی. تر وسه وسه خپل سیال تیر باسه او رنګارنګ دامونه ورتږده. دا هر څه زموږ او ستاسو د کړنو بنسټ جوړوي. نور غلی شوم. موټر په ډېره منډه د هانګ کانګ پر سړکونو ځغلېده. د ازوف خبرو په دې پوهولی وم چې زموږ سازمان د دوی له کارکوونکو ډک دی او تر ټولو پټو معلوماتو ته هم لاسرسی لري. د دغه رازونو ایستونکی څوک کېدای شوای؟ ډګروال براډلی په لندن کې د سټیلا د نه سپارلو پرېکړه کړې وه. معلومداره چې سټوکر یې هم خبر کړی و، ځکه نوموړي هانګ کانګ کې زموږ د سازمان مشري پر غاړه لرله. زه درېیم کس وم چې له دې پرېکړې خبر وم. پر سټوکر د شک کولو تصور مې هم نه شوای کولی. تر دې ګړی مې هېڅ داسې شی نه و پرې لیدلی چې یو نه یو ډول دې پرې شکمن شم. سل فیصده باوري وم چې د سپین سازمان فونچو ته ورته کسان په لندن او هانګ کانګ دواړو کې زموږ په شبکه ننوتي او آن د تړلو دروازو تر شا له ډېرو محرمو تصمیمونو هم خبرېږي. له ځان سره مې وویل، دا بلاوي تر موږ څو برابره زیات تکړه او سنبال دي. ازوف چوپتیا ماته کړه او ویا ویل، څه شي ته سوچ وړی؟ ترې ومې پوښتل، ته له کومه درکه وایې چې زموږ سازمان د سټیلا له در سپارلو پر شا شوی؟ ویا ویل، خبر نه یم، دا کار مې یوازې د احتیاط له مخې وکړ چې که احیانا ډګروال براډلی انکار وکړي نو لږ تر لږه تا خو به ولرو. ښه پلان دی. چاره نه وه رامین صاحب، زموږ او تاسو ترمنځ پر شوې ژمنه دومره باور نه لرم لکه پر خپل دغه پلان. ازوف صاحب غټه تېروتنه کوي. دا نو ستا خیال دی.
زما تختونه د سټیلا د سپارنې مسله لا پیچلی کوي. نه رامین صاحب، داسې نه ده، په ډاډ سره درته وایم چې ملګری به دې ډېر ژر لاس په کار شي. وروسته یې یوه معناداره خندا وکړه او ویا ویل، څومره چې زه خبر یم ته د ډګروال تر ټولو تکړه مامور یې، هغه پر تا ډیر حساب کوي، خورا لوی ماموریت دې ورته ترسره کړ. د دیوال له هغې خوا څخه د کششوال کور راتښتونه څه اسانه کار نه و، یو د خولې خبرې وي، یو عمل ثابتول وي. تا وښوده چې برادلی دې په باره کې تېروتنه نه وه کړې. ومې ویل، آیا کیدای شي زما صفتونه بس کړې؟ په هماغه انداز یې وویل، که خطا وتلی نه وم نو ستا له خپل صفت سره نه لګیږي. نه، خطا وتلی نه یې، همداسې ده، بس چې څنګه دې خوښه وي. له دې سره غلی شو. ومې ویل، خبر به یې چې دوه ماموران دې د دیوال هغې خوا ته تیر باران شول. په آرامۍ یې وویل، هو خبر یې راورسېد، خواشینه یې کړم. پوهیږي، هیڅ مو له وسه نه کېدل. ټوله ګناه د فونچو خپله وه چې په یوه کوچنۍ تېروتنه یې ځان په لاس ورکړ. ومې ویل، او نوموړي زموږ په شبکه کې ستاسې لپاره کار کاوه. ویې خندل او ویې ویل، بس همدې ته ورته یوه وسیله وه. ور ومې کتل او ومې ویل، که زموږ سازمان د سټیلا د نه درکولو پرېکړه کړې وي نو لامل به یې ته. ولې؟ پر دې نو باید ته خپله سوچ وکړې. ویا ویل، که دې موخه فونچو وي نو موږ یې د تل لپاره دوسیه وتړله، تاسو یې هم وتړئ. کله چې یو مامور مري بیا یې د دوسیې یوه پاڼه هم نه پاتېږي، ګواکې یوه ځانګړي پړاو ته ننوځي. ومې ویل، له موږ سره به د فونچو دوسیه تړل شوې وي، مګر ستا دا تل پرانستې ده. په موخه دې ونه رسېدم. ولا یاره، اوس څه نشم درته ویلی، مګر یوه ورځ به د دې خبرې په معنا خپله پوه شي. ستا په خیال هغه ورځ خامخا راځي؟ په ځانګړي ډاډ سره یې وویل، ستا د دې بې سره او ښکره خبرو یوازینی لامل ستړیا کېدای شي. د اوس لپاره ستا د تبادلې خبره پر میز پرته ده. ومې ویل، دا پریکړه په هغوی اړه لري. ډاډه یم چې ډګروال به په دې اړه ډېر چټک تصمیم ونیسي. خدای دې وکړي چې همداسې وکړي. چوپ شو. هغه هم څه ونه ویل. بالاخره موټر کالان ته ننووت. د یادې سیمې په شمال کې د یوه پراته کور مخې ته ودرېد. راښکته یې کړم او هغه کور ته یې بوتلم. خونې ته چې سره ننوتو، ازوف ته مې مخ کړ او ورته ومې ویل، سټوکر ته د ټېلیفون کولو اجازه راکوې؟ ویې ویل، له هغه سره موږ خپله غږېږو. وروسته یې زما دو څارونکو مامورانو ته په خپله ژبه یو څه وویل او د باندې ووت. له دې اړخه مې زړه ډاډه و چې وهل محل نه راکوي. زما تښتونه خورا ستراتیژیک پلان ښکارېده. تقریبا ډاډه وم چې هغوی بریالي کېږي. ازوف له هغو خلکو څخه نه و چې بې سنجه شی او کار ته لاس واچوي. زما په اړه یې ډېر دقیق حساب کړی و. کوم څه چې زه یې فکر جن کړی وم دا و چې د سټیلا په اړه زموږ د سازمان له تازه پرېکړې چا خبر کړی. هغه شپه سټوکر ډېر ذراکت وکړ چې هغې تفریحي بیړۍ ته یې له اسکلی څخه د لرې درېدو امر وکړ. نوموړی پوهېده چې ښایي سپین سازمان د سټیلا د تښتولو هڅه وکړي، خو دې ته یې بیا پام نه و چې هغوی له یوې بلې دروازې راننوځي. اندا هم ممکنه وه چې زما ټکه خپله په سټوکر هم راولویږي.
ازوف د خپلې شبکې تښتېدلې څارګره سټیلا په هره بیه بیرته وخته. ګواکې دواړو غاړو زور ازمایي سره کوله. زه پوهېدم چې په دغه لوبه کې برادلی یوازې هله بریالی کېدای شي چې سټیلا تر ما غوره وبولي. دا هم په خپل حال کې ناشونې برېښېده. زما ساتونکي ماموران د خونې د دروازې دوو خواو ته ولاړ ول. دغسې صحنې مې بې شمېره واره لیدلې وې. د دواړو لاسونه تر کورتۍ لاندې ول او ښکارېده چې توپانچې یې تیارې لاس کې نیولې دي. زه د کړکۍ مخې ته ولاړ وم. د تښتېدو سوچ مې هډوکاوه هم نه، ځکه نه مې غوښتل مفت او جفت ووژل شم. د برادلی او سټوکر تر اقدامه مې باید صبر کولای. تر دې ګړی به د سټوکر هم سر خلاص شوی وي چې څه بلا را شوې ده. د شپې په یوولس بجې ډوډۍ راته راوړه. په لیونۍ اشتها مې وخوړه. له هر اړخه مې زړه بېغمه و. تر راتلونکو څلرویشتو ساعتونو پورې مې د اندېښنې کولو هېڅ اړتیا نه لرله. تر هغه وروسته نو بیا حالات بدلېدل. ځان مې په دې ډاډه کاوه چې سټوکر له راخبرېدو سره سم لندن ته حال ورکوي او برادلی پوهېږي چې نورې سیالي بایللې ده. که زه ورته ارزښتناک وای خامخا یې له سټیلا سره بدلولم. د ډوډۍ تر خوړلو وروسته پاڅېدم. څو دقیقې په خونه کې وګرځېدم. همدا د دیوال تر شا د راپېښو شوو حادثو د دقیقې ارزونې ښه موقع وه. په نانکینګ کې تر نیول کېدو مخکې مې ځینو شیانو ته پام شوی و، خو پر رښتیایانه یې لا سل سلنه ډاډه نه وم. نورې څېړنې او پلټنې ته یې هم اړتیا درلوده. ستړی شوم. له کړکۍ سره ودرېدم. څووم سګرټ مې ولګاوه. اوږه مې دیوال ته لګولې وه. سترګې مې د باندې په تیاره کې ښخې وې او سوچونو وړی وم. د شپې پر څه باندې یوولس بجې ازوف راننووت. ترې ومې پوښتل له سټوکر سره وغږېدې؟ سر یې وښوراوه او ویا ویل هو. تر ډېرو هلو ځلو وروسته مې پیدا کړ. ولې په خپل استوګنځای کې نه و؟ ته ښه خبر یې، په هغه تفریحي کښتۍ کې مې وموند. په مخابره کې ورسره وغږېدې؟ نه، د ټلیفوني خبرو لار مې ورته جوړه کړه. نو څه دې واورېدل؟ نن شپه په دوه بجې مو د لیدلو ژمنه سره کړې. چیرته؟ که تبادله وشوه دا پوښتنه بیا له هغه څخه وکړه. وروسته یې له کورتۍ څخه د سګرټو ډبی راوایست او راته ویانیو. ورته ومې ویل مننه، همدا اوس مې وڅکاو. سګرټ یې کس کړ او ویې ویل بل خبر دا دی چې ډګروال لیتان پر خپل ساتونکي مامور برید کړی او له بیړۍ څخه تښتېدلی. په زړه پورې ده. تر هغې شېبې ازوف د لیتان نوم نه واخیستی او ما داسې انګیرلې وه چې په دې باب معلومات نه لري. مګر اوس وپوهېدم چې زموږ د تښتېدو له ټولې کیسې خبر دی. ورته ومې ویل لیتان؟ هو، هماغه سړی چې ته یې له زندانه راوتښتولې. ته له کومه خبر شوې؟ خپله تښتېدنه ښیې که د لیتان ده؟ دواړه. یوه معناداره مسکایه پر شونډو خپره شوه او ویا ویل ستا خیال دی چې په دې هکله زموږ د شبکې د معلوماتو ترلاسه کولو له وسیلې دې خبر کړم؟ په دې ډول پوښتنو ځان مه ستړی کوه، زما په فکر آرام ته ضرورت لري. په هر صورت په هغه بله خونه کې دې د استراحت لپاره تابیا نیول شوې ده.
ومی ویل رښتیا هم بې ځوابه پوښتنې سړی ستړی کوي. ازوف پاتې سګرټ ګل کړ او ویه ویل تا آرام وکړه زه درڅخه ځم. له دې سره مخ د دروازې په خوا روان شو، همالته ودرېد او راڅخه ویه پوښتل څه شی خو به دې نه وي په کار، لکه څښاک، سګرټ او داسې نور. نه مننه، څښاک ته مې هوا نه کېږي او سګرټ هم راسره شته. یوه شیبه چوپ و، وروسته یې په یوه معناداره مسکا وویل دا دوه ستا څارونکي دي، کوم وخت یې د غولولو خیال در ولاړ نه شي، ځکه هغه مهال نو بیا اړیم سټوکر صاحب ته د مړی وسپارم. ورته ومې ویل ازوف صاحب له دې اړخه بېغمه اوسه، هر کله چې مې ځان وژنې ته زړه شو بیا دا کار کوم، اوس خو لا داسې کوم نیت نه لرم. هوښیار سړی یې. دروازه یې پرانسته او د باندې ووت. زه همالته پر څوکۍ کېناستم. داسې وخت را ورسېد چې نور سګرټ هم مزه نه کوله. دوو بجو ته په تمه وم، وژونکی انتظار و. وخت درېدلی غوندې ښکارېده، ډېر ورو روان و. آخر د شپې دوې بجې را ورسېدې، خو ما باید زما او د سټیلا د تبادلې په اړه د شویو خبرو په پایله د خبرېدو لپاره یو ساعت نور هم انتظار کولای. یوه ښه اوږده آرام ته مې زښت اړتیا درلوده. له څوکۍ پاڅېدم او بیا قدم وهلو ته بند شوم چې له دې کاره هم ستړی شوم. د کړکۍ مخې ته ودرېدم. هغه دوه ماموران هم د مجسمو په کمه نه ول. یوه شیبه یې هم سترګې نه راڅخه اړولې. څه کم درې بجې شوې. له ځان سره مې وویل اوس نو باید ازوف را پیدا شي. څو دقیقې وروسته ازوف راغی او راته ویه ویل ته لا ویښ یې، ما فکر کاوه له خوبه به دې راپاڅوم. ترې ومې پوښتل کومې پایلې ته ورسېداست؟ ویه خندل او ویه ویل له پایله لا څرګنده وه چې ځواب یې مثبت دی، تا ته اشدې ضرورت لري، همدا د سټیلا د ترلاسه کولو یوازینۍ لاره وه. نو کله مې ورسپاري؟ سبا شپه. ولې دومره ناوخته؟ بل رقم نه کېده، سټوکر صاحب هم همدا وخت خوښ کړ. ومې پوښت چیرې؟ د سویلي کوریا په کلپارک جزیره کې. په هیښتیا مې ورته وویل ولې هلته؟ نوره نړۍ ټوله اوبو نیولې وه، که څه بلا؟ ویه خندل او ویه ویل د دوی استخباراتي مامورانو د تبادلې لپاره باید یو لرې ځای وټاکل شي، همداسې ښه وي. نو پر څو بجې خوځېږو؟ دا زما کار دی، ته اندېښنه مه کوه. ښه سمه ده. له دې سره ووت. زه یوې بلې خونې ته چې دروازه یې په همدې کوټه کې راخلاصېده ننوتم. هغه دوه ساعتونکي هم راپسې راغلل. له جامو سره پر کټ ور ونړېدم او د سترګو په رپ کې له ځانه پردی شوم. سهار پر نه بجې تر سبا ناری کولو وروسته له هغه کوره راویستم. یوه موټر ته یې ورپورته کړم. د هغه د څنګ پر شیشو پردې راځوړند وې. ازوف مې ښي لاس ته کېناست او موټر وخوځېد. اټکل مې کړی و چې په بیړۍ کې مې هغې جزیرې ته وړي. همداسې وه، هغوی په ډېر احتیاط او د څلورو وسلوالو په بدرګه یوې کب نیونکي بیړۍ ته بوتلم. د کبانو روست بوی مې
زړه خولې ته راوست. ځان ته کابینې را کړی وو. کښتۍ ښه په کش روانه وه. له بندر څخه د حرکت تر مهاله یې له کړکۍ څخه د باندې کتلو اجازه نه راکوله. تر ډیر سخت څار لاندې یې نیولی وم. څو دقیقې وروسته ازوف کابین ته راغی او راته ویا ویل، په تکلیف خو به نه یې؟ ورته ومې ویل، ستاسو له هرکلي څخه ډیره مننه. ویا ویل، هر شي ته چې دې زړه کېږي ورته ووایه چې درته را یې وړي. وروسته د باندې ووت او ما ته یې یو بوتل یخ څښاک او دوه د پنیرو ساندویچونه راولېږل. ستیلا مې هېڅ له فکره نه وتله. نوموړې یوه تښتېدلې څارګره وه او اوس یې بیرته ورسپارله. دغه راز مې زړه راته ویل چې سټوکر به خامخا زما د تښتولو د پیښې له امله د ډګروال برادلی لخوا تر سختو نیوکو لاندې راشي. په هر حال دا داسې یوه پیښه وه چې له دې پرته یې بله هېڅ حل لاره نه لرله. غرمنۍ مې هماغه کابین کې وخوړله. د باندې وتلو اجازه مې نه درلوده. ګرم هم نول، ځکه د دوی په خیال ښایي سمندر ته وغورځم او ځینې وتښتم. د مازدیګر پر نږدې څلور بجې مې ازوف کابین ته راغی. ترې ومې پوښتل، پر سټیلا څه کوئ؟ ویا ویل، محاکمه کوئ؟ کومه سزا مو ورته په خیال کې ده؟ نشم ویلی، ښایي یا زندانی شي او یا هم اعدام. د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لویو مهربانه لاس سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.